سلامونه احترامات قدرمنو سوار لسمه روجه ده او نن الحمد لله د یو انجینیر سید په طرف الله دې په صحت روح ساتي زین ګل سیب الله دې لري تیری ورکی داغه طرف الحمد لله سبزی مکس دا الحمد لله پخېږي رب العالمین ول لوی جزای خیر ورکی بل طرف ته موږ سره نور پکیشن کې سدي راځي موږ سره دا قدرمنو یو نوجوان چې خارو ته اوس پاره لشه دو بجی جنازه وا داغه د ایصال ثواب د پاره دا دو دیگه جی باندیری اللہ دی قبولی منظوری کی رب العالمین دیگه نوجوان لہ فجلت الفردوس کی علا مقام ورکی آمین سم آمین سم آمین شکر الحمدللہ یو رور دو طرف روٹھائے فخیگی جی اللہ دی علیہ جزائے خیر ورکی او نن با منگا جی کور با کور گردو او ہر یو مستحق غریبانانو تا با دروازہ ٹکو اگوی لبا پا کور کی شکر الحمدللہ سالن روٹھائے وریجی فروٹس میوہ دانا ورکو زمنګ دا سرگرمی دا بستاسو په کمنټونو باندې خولې کیږي زمنګ دا سرگرمی دا بستاسو په حوصله ځای باندې سیوا کیږي چې بس غریب مستحق سړی د کور نه راوځي او هغه موږ کور ته ان شاء الله کې خیر رسید رسو الله په ژوندونو کې برکتونه کا امين ثم امين اور راستے میں ایک دیہاڑی دار مزدور سے ملاقات اس کا نام حمیش گل ہے اس کو بھی آج افطاری دیتے ہیں جزاک اللہ خوشحال اللہ جی قبول منظور کرا دے شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی مهربانه دی سوارلسم روژه الله په خپل حفظ ومان کې ساته نن زمونږ سرگرمی سو منفرد نوعیت والا ده
تاسو په ډیره زیاته خوښ شي نن به موږ کور په کور ګرځو روژه ماته به ورکوو چې په هغې کې به انشاء الله کې خیر چاول وي په هغې کې به انشاء الله سالن وي په هغې کې به روټۍ وي په هغې کې به میوه دانه وي انشاء الله العزیز موږ وو چې شاید تکلیف ورنه کړو او د کوم مستحقین دي هغوی ته موږ کور په کور باندې داسې زونه ورسوو نو موږ سره یو ځای اوسئ او د خپل کلي د خپلې علاقې سیل به دلم در کوم راځئ موږ سره بل کال ته غنم وباسل بل کال ته غنم وباسل او به شي دا روژه ده.
ترجمة نانسي قنقر.